جی د ملک نور برخو پرنګ په سواد کې هم د اختر تیاریاں روان دي. دی وخت کې زو د سواد مرکزی خار منګورا چینه مارکیټ کې ولاړ یم. چینه مارکیټ هغه مارکیټ ته چې په دلته کې په لوش میره سره د زنانو د استعمال شیان چې دینو هغه زیات خرسيږي. پیزارونه شو د غرنګي کپڑے شوي د غرنګي بیا د اختر لپاره خصوصي بنګړي شو نکریز شوي او نور شیان شو. په سلګونو کسان چې دینو د ماسخوتن د منځنه وروسته دلته کې راځي او خپل سوداګانې کوي او دلته کې چې دینو د اختر د تیاریاں روان دي. دی وخت کې زو ولاړ یم د ما سره یو فیملی دا هغه خپل ماشومان راوستي دي او دغه تیاریاں کوي. هغه نه پوښتنه کوي چې دغه تیاریاں څنګه روان دي. سسې واغستل ګرمي ده وسره چې دینو منګایم ده په دغه ول باندې دوی زنه تاسو کو ملګری تاسو براته وایي چې اختر رواني ومنه د مشرانو د پاره چې دینو هغه خرچې شي دینو سی واشي سسې واغستل وسهاله دي. ماشومان مې راوستي خپل پیزر مول واغستل سټن او مهنګای ډیر زیاته ده بې انتهای مهنګای ده او بس څوک مجبوری ده ماشومان دي چې خوشحالي کې ورته او د ټول نمخ کې غوښتل ستاسو د ستاسو مشرق ټي وي ډیر شکریا ده کوم او د اختر مبارک له په ایڈوانس کې ورکوم ستاسو ډیر ډیر مننه. کتونکو وای اختر د ماشومان وي او یقینا دلته چې دینو دې کس دوه درې ماشومان خپل لا وستي دي او هغه چې دینو دلته کې غیلا نکرز یاد منګو کتل بنګړي چې ده هغه ول اخلي یو ماشوم مون سره ولا ده بچو خپل نوم راته وای او سدي واغه سره اختر ست تیار یاني دي. منم ملی هره او ما اختر لډې ډې شاپینګونه وکړو او وس نور پاتې دي وس په نور کاو اختر ته سمره خوشاله اختر ته ډیر چا چا ته مبارکي ورکې زما ټول فرندز او ټول مشران کشران زما تاسو سره اختر مبارکي ده. جی کتونکو ولاړ یو دلته کې نور کسان هم دلته کې راغلي دي هغه چې د نوزانه تیاریاں کوي. مون سره یو بل مرګره ولاړ دي دنه پښتنه کو چې د سوات اختر په کم ډول باندې تیاریاں روان دي. ګو چې دلته کې لوټري هم ده هو د غټه خبره دا ده چې مون خلکو سره خبري وکړي دلته امن ده او دلته چې د نه وخت پورې د یوې بجې پورې دوه بجو پورې خلک چې د نه راغلي او بازارونه ډکي دنه پښتنه کو تاسو خپل پیژنګلو کوي او د سوات اختر چې د نه تیاریاں کم ډول روان دي. زمانوم کشور علي ده بیلډینګ ډیزاینر هم جی او د اختر ګرما ګرمي د کلو نه زیات تر دا کسان نازي او خپل غه شاپینګ کیدله او ګرمي ډیره زیاته سیوا ده او بل دا چې منګایم سیوا څنګه زموږ د بل مرګري وي بس خلک زیات راغله او دا غیر خپل شاپینګ ماپینګ خپه د غسر روان دی. مهرباني جی دلته کې پسواد کې چې نو مرکزی خار منګور ده او منګور کې چې نو لوی لوی بازارونه چې دي هغه نیو روډ ده نشاط چوک ده د غرنګ سوراب خان چوک ده مین بازار ده هلته هم په لوش میره سره د خلک راغلي دي او دا لچې ده نو خپل ماشومان له خپل کوړمه ده او بیا پکې په لوش میره سره د زنانه هم راغلي دي هغه خپل سوداګانی کوي.